یو څو شعرونه دي چې زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي زما د خان او د ملا سره پسه نه لګي د دې غریب سړی په سترګو باندې ښه نه لګي او د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي د پیغلو لاس مې په سرو وینو باندې سره خوښ وي خو د ظلمو لاس مې په نکریزو باندې سره نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نو هېڅ هم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي ویلې ما د زړه نه وباسه نو هېڅ هم نشته جانانه بیا به دې په اوښکو کې باڼه نه لګي او ستا د محفل نه مې په دغه وجه منع کړې زما خبرې داسې دي که په چاوه نه لګي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي نن رښتیا ووایه سبا به درنه ژبه پرېږي او مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې یا به د سر وسکي او یا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله ای نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله ای نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي که درته یو شو نو منصور غوندې دیدار ته رسایې دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرېږي منیر ته وایه دا رښتیا دی په چا ښه نه لګي منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه پرېږي په دیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیسم په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عاجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه ښه برملا ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي